والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتقلبك في الساجدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل الملائكة منهم المقربون وعلى عباد الله الصالحين. بلا مسألة چنن منغا غزير بحث گرزو اغا التحقيق في ايمان ابوي النبي صلى الله عليه وسلم. دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا والدین و پا حق کی دا ایمان متعلق علماء کرام مختلف اقوال لری. بعضی لکہ ابن تیمیہ، ابن قیم، ابن کثیر، دا احنافنا ملال قاری دوی دا نبی علیہ السلام دا والدین و متعلق دا تکفیر قول کئی عیاذا باللہ، چی دا کافر دی او مخلط با فی النار بی او وغیرہ وغیرہ. دویم قول دادے چھے دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نشورو تر آدم علیہ السلام پوری پدے نسل کی یو ہم مشرک ندے تیر شوے. دار آئے دا آل سنہ والجماع دا علماؤنا دا امام رازی رحمت اللہ لے دا. او دا امام رازی رحمت اللہ لے سر پدے قول کی روافظم شرک دی، شیگانم دار آئے لری چی دا نبی علیہ السلام نا تر آدم علیہ السلام پوری دے سجرک بلکل کافر ندے تیر شوی. دا بعض روافظم دار آئے دا او دا دا بازی اقوالو کی دا دا مسائل اعتقادیونا ندا بسی وهمونا کی چگن امام رازی سے پدی رافیزی شو یا شیعہ شو. دا مسئلہ دا ایمان دا نبی علیہ السلام و پدی کی دا اختلاف دا من مسائل الاعتقادی یا ندا. علماء رائی لری مختلف روایات دی دا اجتحاد پدی کی دخل دے، چا یو روایت تزیحاب کردے چا بل روایت تزیحاب کردے او عقیدی مسئلہ فا اختلاف گنجش نلری. گورا امام مالک رحمت اللہ علیہ ہوئی چی پا منزکی با ارسال کے لا سنا با نفس نگ دی نفوق سرا نحت تحت سرا ارسال بکے او شیگانم ہوئی چی ارسال بکے. اس امام مالک سے پدی جزیہ کے دا شیگانو سر مرگری شو مدس خو نشوے لے چی امام مالک سے بشیہ شوے کنا، زکر دا خو مسئلہ فرعی دا، دا خو صداقیدی اختلاف ندی کنا. نو بعض مسائل فروعی چی کم دے دا خو فقہ دا، سبا فقہ جعفری دا احناف سر موافقت تھی، سبا دا فقہ جعفری دا موالک سر موافقت تھی، سبا دا فقہ جعفری دا شوافع سید سبا دا حنافی جزیاتو. امام رازی رحمت اللہ علیہ چی دا رائے پیش کری چی دا نبی علیہ السلام نا تر آدم علیہ السلام پوری دے کے مشرک ندے تیر شوے، نو دے کے امام رازی متفارد ندے. امام جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ ہم پہ قول کرے دے نو شیخ و نشو پدے بانے دا یو جزی اختلاف دے ددوی دار آیا دا پخبل رائے دلائل پیش گئی. درہم
یو قول دا بوین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حق کی دا تکفیر قول شا دا ابن تیمیہ ابن قیم ابن کثیر آمین الاحناف دا دا ملال قاری قول شا ای دی زمانے بعضی حضرات بم ورپسی روانوی فاکثر اہل زیغ ورپسی روان وحابیانو پنجپیریانو گرد ورد خلق چولر طول شی اگوی دی مسئلہ او که زمان دا افغانستان یا دا پاکستان بعضی فقی و خو علماء اہل سنت حنفی علماء اگوی پا دی چرت قول کئی نو دا من حملو پا نمتالعی دا اگوی بانی ای پا دی مسئلہ کی تحقیق نہیں کرد وز دا ملال قاری پا ذات اعتماد کرده او ملال قاری پا دی مسئلہ لی کل کرده نو دا ملال قاری رحمه اللہ پا ذات دی اعتماد توجه زمان دا افغانستان مولیان دا پا فقر دیر خب ہوئیگی خو دا وجه دا نشوالی دا کتبونا چی دا آغی سر اکثر کتابونا کمیوی افغانستان فقهاء علماء چی او گوری مکتبه نلری چی نلری نو دو کتاب خاما خالری یو با مرقات ور سر پروتی او یو با روح المانی ور سر پروتی دا با ار مولا سرائی نور کتابونا دیر کم لری نو دا دی وجه نا آغی دا روح المانی او دا ملال قاری پا ذات بانده دسی اعتماد کئی دا افغانستان مولیان لکه دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه پا ذاتی چکے دیر زیاد خود دسی منگ خود دوی مقلدین نیو کنا منگ دا دوی اقوال برا خلو دا خپل فقه و دا مشران و سر با یوزه کو موافق و قبلو بی که مخالف ردو بی دا خو علماء دی رائے بلری تفردات بلری ما دا سی مقصد نو اول آغا قول شده تکفیر وش چی کم خلق زیاب پسی کئی اہل زیغ دی که کم حنفی علماء پسی کئی نو منگوی چی اہل زیغ خونی خوب احتیط دی دا مسئلہ دیر خطرناک مسئلہ دا تیخ مسئلہ تا تاسو سو چکی دا خود چی پی خوزیگی دی سزلزلی نگواری چی او سالی دا محمد مصطفی مور تا کافر ہوئی او یاد آغا چی کم دینو آغا پلار تا کافر ہوئی دا جرعت سنگا کئی سڑے پا دے خبر آوانے دا محمود علوسی قول با پیش کما صاحب دا تفسیر روح المعنی آغا وئی چی مومن تا ندی پکار ایفتح بیهی فاہو چی پا دس خبر خلکو لاؤگی و اللہ یحول حول حماہو دا دی خبر پا خوف شاک چرلنڈے دیم نوئی یعنی دی خبر تا نزدی قول دیم نکی پاتلا تکفیر سڑے چی احتیاط کئی دا سر مومن بیهی نخو ندہ کنا چی ایمان دا باوین نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی زرن منلو ساکت چی تا نخو نپا ورز دا قیمت دا دی پختنا کی گی چی تا دا محمد مصطفی پلار و مور تا ولی کافر ندیوی ندر نپا قبر کی دا دی تا پوشتا نپا قیمت کی دا دی تا دا مومن بیهی نخو ندہ چی تا دی تا زور ورکے یا پا دی کتاب لکی یا عام و حاز محضر و پا تقریرونو کی دا مسائل خلکو تا یادے نو مطلب لگی احتیاط دے مسئلہ کے دیر پکار دے کہ دا چارا یا ایمان تا ورزی دا لائل وزا پیوائے ما دیر خدا کہ ایمان تا رایا نو ورزی سکوت بہترین رایا دا سکوت تا چکم علام سخاوی پیش کری دا فمقاصد حسنہ کی علام سخاوی وی چہ زمان رایا دی کہ دا سکوت دا نفیان و اثباتن قول پک مکہ وی وی بس دا احتیاطی قول چہ غلی شید دی خبر او دا علام مناوی او دا اسماعیل حقی او دا محمود آلوسی او دا علام قرطبی او دا ابن شاہین او دا شانتا دا علام سحیلی دا خطیب بغدادی دا محب تبری او دا دار قطنی او دا ابن عساکر دا دی طول دا رایا دا چی ابوی النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا مومنین دا درم قول دیکھا چی دا مومنان اول قول دا تکفیر شو بایم دمر محبت کے ننا وطل چنا ابوائی نشورو تر آدم علیہ السلام مشرک پکی نشترے دارائی در وافظ شوا خطی کی قول چا کرے دے امام رازی ہم کرے دے اور جلال الدین سیوتی ہم کرے دے جلال الدین سیوتی یو کتاب لکلے دے مسالک الحنفاء فی اسلام والدی المصطفی مسالک الحنفاء فی اسلام والدی المصطفی اول قول دا تکفیر دویم قول دا ایمان الى آدم علیہ السلام درم قول دا ایمان دا ابوی النبی صلی اللہ علیہ وسلم
کم خلق چه ده تکفیر قائل دی آغوی نمونگ ده چلنج پا طریقه بانده دا بوایون نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حق که ده کفر قول دلیل کی غوارو نورز ده قیامت پوری باید ده تکفیر قول سوک پیدا نکی استدلال ده کم زینه ده من روایت مسلم ده ده خلق ده اول جماعت چه یو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تراغی پلاری ده کفر و شرک پا حال که ملو که عرصو ورن پختنه که اینا ابی زما پلار چرتا ده محبوب ورتوی فی النار جهنم که ده دا سڑه دا مجلس نا پا جڑاو پا خفگان واپش دا سی چمخ کلارا محبوب یو صحابی تا عرض کئی ورش آغا تر اوڑ آغا چراغ ورتوی ان ابی و اباک فی النار زما پلار استا پلار فی النار دادا اقوى استدلالاتو ده ابن تیمی ابن قیم ابن کسیر او ده ملال قارین ده پا تکفیر ده چاکی ده بوای النبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب زوایم ده دلیل ده کفر نشی جوڑی ده ده دلیل ده کفر نشی جوڑی ده ولی کونوهو فی النار مستلزم کفر لرنه ده حدیث که سرالل فی النار ده یو سڑی وجود فی النارا پا حالت برزخی که ده دلیل ده کفر نده ده بخاری شریف حدیث تاسو تمعرف ده چه مرن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بی قبرائی نی حدیثی نی دو نوی قبرونو بانی مرورو که محبوبو فرمائل ده دوار قبرونو والا چی دی معذبان دی وما یعذبان فی کبیر پا غٹ گناہ که معذب ندی اما فی کبیر نا مانا دا ما یعذبان فی کبیر دوی پا دا سی غٹ کار که معذب ندی چی داغین اجتناب گین سخ کارو کبیری خوبی نمیمہ پا کرالا ما یعذبان فی کبیر پا دا مانا نا که چی گین غٹ گناہ که معذب ندی وڑا گناہ نا ما یعذبان ندی معذب فی زنبن الاجتناب منہ کبیر پا دا سی گناہ که معذب ندی چی داغین اجتناب گین سخ کار دے یعنی غٹ گناہونا دی خوش اجتناب تے آسانا دے اگر سشدے اما احدو ہما کان امشی بن نمیمہ مالکہ شیطان گری مکہ وزان دستڑے کڑے دے اجتناب تے سخنا دے اما الاخرو آلہ استنزیوان البول وزان تے ساتا کن یعنی دا دو گناہونا دی خود دینا زان ساتا الكبیر نو سقیل نو سخنو نو پدی وجہ معذب اس دا دوارا بارکی دا جمہور رایدارا چھ صاحبان دا قبر مومنینو دلیل پیدا دے چھے قبرین حدیثی یعنی دا دو نوی قبرونو او جنت البقی و مدینہ منورہ کی نوی قبرونو دا مشرکانو چانا پرے خدا دا مسلمانان دی پا حدیث دا بخاری تعذیب دا قبر او دا نار دوی تثابت شوی او دا معلوم خبر دا چھے القبر روزت من ریاض الجنہ او حفرت من حفر النیران چھے گناہ دی کڑی جہنم کستا دا پارا دا قبر کستا دا پارا حفرت من حفر النیران جوڑی نو دا قبر عذاب دا کبائر دا پارا دا اہل کبائر دا پارا دا فاسق دا پارا دا گناہگار دا پارا دا خو ثابت دے ولی خو دلیل دا کفر خو ندے کنا نو ان ابی و اباکا فی النارا دی دین استدلال دا کفر نیسی دا فی النار قید دا مستلزم کفر تا ندے اگر نا بھئی گناہی پا گناہ کی بھئی مواخذائی او دا فی النار نسبت بہتا شوی یو بیم یو استدلال کئی دا ماتا علی الجاہلیت دا مرشیو پا جاہلیت پا نو ماتا علی الجاہلیم دلیل دا کفر ندے ولدی کی تاویلین دی ماتا علی دین الجاہلیت و ماتا علی زمن الجاہلیت دا پا زمانہ دا جاہلیت کی مردی او دا پا دین دا جاہلیت کی مردی نو دخلے بدبخت چی دی دین الجاہلیت مضاف رہو باسے دخلے دی ماتی گی چی علا زمن الجاہلیت تاویل پکے ہوگے حدیث کے خرال ماتا علی الجاہلیہ مثلا پا جاہلیت مردی نو تسخو یا کتابونو داولی کل چی ماتا علی الجاہلیہ نو خو ماتا علی زمن الجاہلیہ ککا زمانہ دا جاہلیت و دین محمدی مصطفیوی لانو راغلے زمانہ خود جاہلیت وکا او گتوئی چی دا مردی علا دین الجاہلیہ نمانگ پا چلنج باندی وائیو چی دا عبداللہ صاحب نا شرک ثابت کر
داغ زمانی خلقو نظرانی بوتانو تا منلی سجدی بوتانو تا کولی توافون بوتانو نا تاریخون دا دنیا پراتری دا عبدالله صاحب دا ذره ذره تاریخ بیان کرده ده دا مدینه هجرت ورته بیان کرده دا مرگ واقعی ورته بیان کرده دا زندگی حالات بیان کرده حتی که دا عبدالله صاحب دا مور نه دا پیدایش قسم مورخینو کړی دا په دې ټول زندگی حیات کې د یو ضعیف تاریخ نه دا عبدالله صاحب نه طواف د بوتانو ثابت دا عبدالله صاحب نه نظرانه دی بوت ثابت کا هغې نه یو سجده او عبادت ثابت کا دا چې نشي کولی نو بیا یو ظاهرا اسم د عبدالله نه موږ تپوس کوو چې دغه وخت سره د خلکو نومونه عبدالله راځي عبدالعزا راځي عبدالمنات راځي اده دا نوم دلیل د څه شي دی نوم یې عبدالله راځي دا عبدالله بنده د خدای ته وایي که بنده د بوت ته وایي نوم ته هم لږ سوچ په کار دی که نو خلاصه دا چې مونږ د ده نه به شرک ثابتی که الادین الجاهلیت ورته وایي علی الجاهلیه خو راغی خو علی الجاهلیه په تاویل د الادین الجاهلیه چې اخلی نو بیا به جاهلیت دین ته ثابتی او دارنګه د بی مامینې رضی الله عنها نه به ثابتی د هغې هغه نوم ته وګوره امینه اسماعیل حقی رحمت الله علیه او علامه سخاوي او علامه مناوي مختلف استدلالات کوي نو په یو ځای کې یو استدلال فیض القدیر کې دا پیش کوي وی د نورو دلایلو په ځای باندې دا روایات هم کافی دي صاحب د کشف الخفا هم دا ذکر کوي وی دا روایات هم کافی دي چې په صحیح احادیثو باندې ثابت دی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د پیدایش په موقع باندې بی بی آمینې رضی الله عنها ته اله العالمین داسې یو نور تیر ووته چې د هغې نه کسور قسرا او کسور شام ښکاره شو چې میلادونو کې علما بیانوي دا چې د هغې نه رڼا راله چې قصور د شام په باندې ښکاره شو دا حالت کشفي و او حالت کشفي نه دی مګر یو کرامت دی آیا کرامت مشرکې ته ثابتیږي چې دا مشرک او دا کرامت ته څنګه ښکاره شو په صحیح احادیثو دا ثابت دي چې مختلف فرشتې د ده کور ته راغلي دي او دې خبرې اورېدلې دي دې د هغې سره خبرې کړې دي آیا د فرشتې سره چې ولیینه یي بهترینه زنانه یي ملاقات هم څوک کولی شي بي بي امینه چې مشرک او د فرشتو ملاقات یې څنګه وکړو دا مورخین چې ټول راغلي چې فرشتې به راتلې ورته انبیا علیهم السلام بیبیانې به راتلې دا واقعات چې مورخین راغلي په دې حالاتو سوچ په کار دی بی بی امینه رضی الله عنها په دغه وخت کې ناشنا ناشنا خوبونه کتلي دي دغه خوبونه دلیل د ایمان دی چې دا زمانه رڼا وځي او بیا په هغې قصور د شام ښکارېږي وغیره هغې رڼا کېږي خلاصه دا ده چې استدلال د اولین جماعت هغې دغه دوه استدلالاتو چې مات الجاهلیه ان ابي واباک فی النار خو دا دلیل د کفر نه دی لا اقل د دې دلیل بشي چې د دینه سختیاتو په وجه یو قبري عذاب په ثابت هغه عذاب بیرته دفع شوی دی په نورو روایاتو باندې دویم جماعت چې هغوی د اسلام د ابوین نبی صلی الله علیه وسلم الی آدم علیه السلام قایل دي لکه امام رازی رحمت الله علیه د هغوی استدلال دا یو حدیث نه دی چې په تفسیر د دې آیه کریمه کې د نولسمې سفارې سورة شعرا آیت نمبر 219 کې ذکر که تاسو تفاسیرو کې اسلام او ابوی نبی صلی الله علیه وسلم دا مسله چړل غواړئ نو دا آیت د نولسمې سفارې د سورة شعرا د آیت نمبر 219 وتقلبک فی الساجدین یراک حین تقوم اور پس یو تقلبک فی الساجدین یعنی باری تعالی پتا باندې علم او باری تعالی تلی دی په وخت او خطور او خطوستا کې فی الساجدین دلته مفسرین اقوال راغلی یا مراد دینا هغه مسلین دی چې صحابه دی داستا صحابه په منځ کې چې تا اوړی راوړی رب کریم دی ګوري یا غی اقتدا کوونکی دی د پسې چې د رکو سجدی په حال کې ته تقلب کې کله ښکته ځي او کله بره ځي رب کریم دی ګوري یا روایت د عطا ابن ابي رباح او د عکرمه دی د چانه عن ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه وایي چې مراد د ساجدینو نه انبیا دی او مراد د تقلب نه تنقل دی
او مراد تقلب نہ تنقل دے او مراد ساجدین انبیاء دی اے وتنقل کا من اصلاب الانبیاء الى الانبیاء رب کریم تکتی جستا دانور استاد انطفہ چرا روانہ وا دا د یو پیغمبر د شان د بل پیغمبر شاته وتلا د بل پیغمبر نه د بل پیغمبر شاته تلا داستا تنقل د انبیاء په نسل کې راغله هغه دا تعویل دی تفسیر دوری منصورہ شپږم جلد 332 صفحه واخرج ابن ابي حاتم وابن مردوية وابو نعيم في الدلائل عن ابن عباس في قوله وتقلبك في الساجدين قال ما زال النبي صلى الله عليه وسلم يتقلب في أصلاب الأنبياء حتى ولدته أمه رسول الله مبارك هميشرا روانو وشاگانو دا پیغمبرانو كي ترديج ولدته أمه مورو زيگا ومورنا پیداشا استدلال دينا کرده خود دغه استدلال ګورې تام نه دی ښه تام په دې نه دی چې د عیسی علیه السلام نه بعد تر رسول الله مبارک پورې دا نیکونه د ده ډېر داسې راغله چې پیغمبران نه وو نو څنګه د نبي نه من نبي من نبي حتی ولدته امه البته داسې دلیل د دې جوړېږي چې رسول الله مبارک ما سبق کې د ډېرو انبیاو په نسل کې راغلی دی نوح علیه السلام په نسل کې راغلی ابراهیم علیه السلام په نسل کې راغلی اسماعیل علیه السلام په نسل کې راغلی د دې یو دلیل جوړېږي خو دا د دې دلیل نه دی چې د رسول الله مبارک ټول نیکونه دي پیغمبران شي تفسیر روح المعانی دو سوه اومه صفحه جلد یولسم دے ذکر کئی وتفسیر الساجدین بالانبیاء رواہ جماعت منهم تبرانی والبزار وابو نعیم عن ابن عباس دا ساجدین تفسیر پا انبیاء سرا چی داغی پا نسل کی طرح غلی تبرانی کڑے بزار کڑے ابو نعیم دا ابن عباس نروی تخص کری الا انہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ فسر التقلب فیہم بالتنقل اگر تقلب مانا پا تنقل کردے فی اسلابہم حتى ولدته أمه عليه الصلاة والسلام أسوائي وجوز على حمل التقلب على التنقل في الأصلاب أن يراد بالساجدين المؤمنون چار کلاوی دا تقلب پا مانا دا تقلب پا مانا دا تنقل في الأصلاب سراخلی نوی جائز دا چه بید مراد دا ساجدین ان انبیاء نشی مؤمنین دشی ورد امام رازی قول تبی اللہ را جوڑی گی کنا که مراد دا ساجدین نا مومنین شی نو بیا دلیل دا دی جوڑی گی و تقلب که فی المومنین یعنی استا دا روح را نقل شا پا انصاب دا مومنینو کی نو دیوی جائز دے چه تقلب خو پا مانا دا تنقل سر شا ایراد بی ساجدین المومنون وستدل بالآیا على ایمان ابویه صلی اللہ علیہ وسلم اور استدلال بوشی پا دی آیت سرا پا دمور و بلا دا نبی علیہ السلام پا ایمان بانے کما ذہب الیہ کثیر من اجلت اہل سنہ دی تزیاب کرے دے دیر لویان دا اہل سنت تا اس تمخ کے مار آگئی سامی ذکر کرے علامہ قرطبی و تزیاب کرے ابن شاہین و تکڑے خطیب بغدادی و تکڑے ابن عساکر ورته کړي علامه سخاوي ورته کړي علامه مناوي ورته کړي دي ټول دي تزیاب کوي اکثرین دی اوسوي محمود الوسی وانا اخشى الكفر على من يقول فيه ما رضي الله تعالى عنهما مخکې ما د امینې بيبي سره رضي الله عنها وویل د بعض طالبانو تندو کې لږ توروالی راغی چې دا یې څه چلو که نو دا خو محمود الوسی خپله هم وایي که نه انا اخشى الكفر زه د کفر خطره لرم على من يقول فيه ما رضي الله تعالى عنهما خدای دې د دواړو ناراضي شي څوک چې په دې دواړو کې قول کوي وې زه په هغه سړي د کفر خطره لرم على رغم انف علي القاري
و ادرا به بضد ذلك د مولا لقاری و دا پوزری په خورو کا کړه شي او داغه د اصناف په شان چې دغه سي قولي کړه ده الا اني لا اقول بحجيه الايه على هذا المطلب و زما د غرايه دا هو دا ايت دليل په دې مطلب نه جوړو ځکه حديث کې الانبياء علل الانبياء داغه دلیل د دې نه جوړيږي چې ټول والدين مې پیغمبراني او نه ټول والدين مې مؤمنين دي دا استدلال وي تام نه ده بارحال امام رازی غونی شخص کرده ده خواهی که دا تاویل بکه چه دا تقلب با پمانا دا تنقل واخلی او ساجدین با پمانا دا انبیاءو نکه دا ساجدین با پمانا دا مومینینو که نبی سیده آغا نسبت که دیش دا کم روایت چه مال دوری منصور پا حوالا او در روح المانی پا حوالا بانی ذکر که دا تفسیر ابن ابی حاتم ذکر کرده یول سمجل سلو اختم صفحه بان او تفسیری بغوی ذکر کرش پگم جل یو سلو سلور دیر شما صفحہ زاد المسیر ذکر کرش پگم جل سلور پنزو سما صفحہ زاد المسیر دعوی فیه سلاست و اقوال دی آیت کی وَتَقَلُّبُكَ فِي أَسْلَابِ الْأَنْبِيَاءِ حَتَّى أَخْرَجَكَ رَوَاهُ عِكْرَمَةَ عن ابن عباس اللباب لابن عادل ذكر کرے دوائم جل دریس و دریت صفحة دا دوائم نا دولسم نخان دولسم جل دریس و دریت تفسیری خازن ذكر کرے پنزم جل یوش پیت صفحة تفسیری حقی ذکر کرے شپگم جل دریس و دولسم صفحة تا استمخ که ماوی چه ده امام رازی قول ده جلال الدین سیوطی سے پر سالخ پلکی منصوب کرده ده امام رازی لرا چه ایمان دا بوی الہ آدم علیہ السلام طول مومنین گرزولی دی خدا روح البیان صاحب تفسیر اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ دیوی واستدل الرافضتو على ان آباء النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانو مومنین لان الساجد لا یکونو الا مومنن فقد عبر عن الايمان بالسجود وهو استدلال ظاهري ينا دا یو ظاهري استدلال دی په نسبت دې قول چاته وک روافض تا ما مخ کې امام رازي سره په دې قول کې روافض شریک لا هم د باز طالبانو تندو کې تورواله راغې چې دا دی ولی روافض ته منسوب کا نو ما نه دې منسوب کړي دا اسماعیل حقی رحمت الله علیه وی خو مخ کې ما وویل چې دسه بنوي چې اوس امام رازي صاحب شیعه شو نه دا ساقیده مسئله نه اختلافی مسئله دا پا دی که دی دوار سر بس مرگری شو دی رستو وی دا چه کم خپل اسماعیل حقی سے ایوائی ونی ما پانا باحث دا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم پا شرح کی دا ولی سفاری دا بقاری اغز ایکی لا تسأل عن اصحاب الجحیم بانی مفسرین دا مسئله لتم چیرنی نو پا اغز ای بانده اسماعیل حقی سے بھی ونیم پانا بحث کرے رسط داغی عبارت پیشکو ما دیوی قد سبق نبز من الکلام مما يتعلق بالمرام فی اواخر سورت ابراہیم وحق المسلم ایمسک لسانه عما یخل بشرف نسب نبینا علیہ الصلاة والسلام دا مسلم حق دارے چی جب دی بندکی داغی کارنا چی آگے کی دا نبی علیہ السلام دا نسب شرافت کی خلل پریوزی ويصونه عما يتبادر منه النقصان خصوصا الى وهم العامة خاصة چه بيد خلق وهم پا كي پريوزي او پیغمبر و پلاري كافر چه ده خلق و عقائد پر رسول الله باني خرابي گي ويدس محضر عام كي خود سر ويل ندي پكارا فإن قلت كيف نعتقد في حق آباء النبي صلى الله عليه وسلم كتوائي چه اسم انساقی ده وساتو پا حق داغي كي قلت هذه المسألة ليست من الاعتقاديات داد اعتقادياتنا ندا فلا حز للقلب منها واما حز اللسان فقد ذكرنا ويزرت لدينا صبر خبرك يزرك دن سوچو کا چخلی دی پس فزیگی دی بارے کی تکفیر قول اجازت در گئی کنا فاتش جبا
د ژبې باره کې دومره څه ووایه چې مخکې مې درته وویل چې په کوم کار کې د نبي اسلام د نسب عیب راځي هغې نه ژبه بنده کا. وذكر الحافظ السيوطي رحمه الله ان الذي آل الخلص ان اجداد عليه السلام من ادم الى مر بن كعب مصرح بايمانه. السيوطي سيب واي چه ده ادم عليه السلام نا تر مر بن كعب پوري چه ده نبي عليه السلام سلورم نكرازي يا بنزم تر ديزي پوري ده طول مصرح بالايمان في الاحاديث ويدا مؤمنانو پا حادثو ثابت ده واقوال السلف وبقيا بين مرة وعبد المطلب أربعة أجدادنا سلور نكون پاتشو ولم أصفر فيهم بنقلنا دي باركي ويد إيمان سنقل ما نده ثابت کرده. وعبد المطلب على شبه أنه لم تبلغه الدعوة دت دعوت نو رسيد له لأنه مات وسنه عليه السلام سمان سنين أتكالو ولا شهر أنه كان على ملة إبراهيم عليه السلام. عبد المطلب چيو داد ابراهيم عليه السلام په ملتو اي لم يعبد الاصنام هغه د بوتانو عبادت کلم نو کړي کما سبق په سوره براءت. مور پوری سيدي سي وي چې دا مؤمنينو د دې خوان عبد المطلب سي ودام چې دینو دا بوت عبادت ته نه ثابت دا سلور چې په دې مینس کې دی وي دې باره کې ماته سه علم نشته ده. البته دا اعتراض براشي چې آزر پلار د ابراهیم علیه السلام مشرک تیر شوی په نس قرآني هغې سره بسه کې نو قالیلین د دې قول امام رازی امام سیوطی او بعض الروافظه هغې وایي چې هغې ترو پلار یې نه و او هر چې پلار یې دی وی پلار یې مؤمن. دا کوم قول چې هلته کېږي چې تره دی پلار یې نه دی هغه د دې وجې نه کېږي چې د نبي علیه السلام نسب کې مشرک را نه شي دې ځینا دوی هلته خواري لګوي مورخینو خدا قول کړی دی. ابن قیم سوائی اذ قال ابراهیم لابیه وی اب خپلار توئی دا اب اطلاق چه تا پتر بانے کے وی دا مجاز دے او مجاز وی قرآن کریم کی دے سر اشتانا دے مجاز قرآن کریم کی نیش دا ابن تیمیات سو اصولی غلطے کڑی وی او سی فروعی غلطے کڑی وی علماء ونیو کی پکڑی دی یو عظیمه غلطی ابن تیمیه په فروعی مسائلو کې داوا چې د قول وکړه چې قرآن کریم د مجازیاتو نه خالی دی دی کې مجاز نشته دی نو چې نشته دی هغه نه دا تپوس پکار دی او نن سبا وهابیان هم دا خبره کوي دوی نه دا تپوس پکار دی چې کله یوسف علیه السلام ته هغه شا هغه کسان راله تعبیر د خوب متعلق ایو ورته وایي چې انی ارانی اعصر خمرا ما خوب ولیده چې شراب مې نه چوړوله د شراب نه چوړیږي که انګور نه چوړیږي دا کوم مجازو ده دا څومره واسطې د مجاز چې تاسو ګورئ دا شته دي. فما ربحت تجارتهم نو ګټه تجارت کوي که تاجر یې کوي دا مجاز دی. داسې ډېر قرآن کریم کې چې دی دا اصطلاحات مجازي استعمال شوي دي. دا د چند مفسرینو هغه عباراتو دغه تفسیری بحر مدید هم راخیستی دی څلورم جلد 355 صفحه باندې د ابن عباس صاحب دا قول مذکور دی. د دوی د دې قول لپاره استدلال د دې آیت نه تام نه دی لکه محمود الوسی چې ویلی و. البته که ساجدین په معنا د مؤمنینو واخلی نو بیا صحیح د استدلال کیدی شي لیکن یو دویم حدیث دی چې د هغې نه د دوی د دعوې دپاره استدلال کیږي. در منصوره شپږم جلد 232 صفحه دیتا تاسو متوجه شئ. اخرج ابن مردویہ مسند ابن مردویہ دا حدیث اخراج کرے عن ابن عباس قال سألت رسول اللہ ما دا نبی علیہ السلام نا تپوسو کا فقلت بی ابی انت و امی این کنت و آدم فی الجنہ. یا رسول اللہ چا آدم علیہ السلام جنت کی ونو تاسو وی کا نوی چرتا وی تاسو فتبسم محبوب خندل حتی بدت نواجزو ثم قال انی کنت فی صلبی
زد آدم علیہ السلام پشا کیوں کر وحبت الى الارض وانا فی سلبه زمکی تچراکو شم زی پشا کیوں ورکبت السفینت فی سلب ابی نوح کشتی کی دنوح علیہ السلام پشا کی ما سورلی کری دا وقذفت فی النار فی سلب ابی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام پشا کی اور تم نمرود غرزو علیہ ولم يلتقى ابوايا قط على صفاح زما په سلسله کې تر ادم علی السلام پورې پنيكوني نكونو کې په زنا باندې سوک نه دي تیر شوی لم يزل الله ينقلني من الاصلاب الطيبه الى الارحام الطاهره هميشه باري تعالی را نقل علماء د شاګانو طيبونه ارحام طاهر ہوتا مصفا مهذبا پاک تهذیب شده دې سلسله کې را عالم لا تتشعب شعبتان یوزی که بدا پلار دو بچی نراتلا یعنی دو قبیلی بطی نجوڑی دی الا کنتو فی خیره ما زبا پا غورا کرات لما منکرین مثبتین دا دیزین استدلال پا دی طریقہ کئی چی یو دا نبی اسلام دا پلارانو شاگانو تا اصلاب طیبا او ارحام طاہرہ ویلشو انما المشرکون نجسنا مشرکین نجس خبر پوشی او حدیث کی دور تسوی طیب ہوئی طاہر ہوئی قرآن کریم مشرک تا نجس وائی کدی سلسلہ کی مشرک راغلی ہوئی نبی علیہ السلام دے مشرک تا نجس پزے باندے طاہر و طیب والی وائی لے دے استدلال بانے پوش دا استدلال دے امام رازی او دا جلال الدین سیوطی تام دے آغا استدلال تام نو دا استدلال تام دے چی دی سلسلہ کی بیادوی تا طیب و طاہر والی وائی لے کی گی او مشرک و نجسی ایتر طیب نسبت نکی گی تو طاہر نسبت نکی گی منکرین او قائلین دا تکفیر دا دینا جواب بیس شے گئی اوی بیدا جواب ورتا کئی چی دا خو مانا طاہر دی من الزنا دا طاہر دی حسی او تاویل دی کنا جواب خونا دی لکا قرآن کریم مشرک تا نجس ویل اطلاق دا طاہر پی ولی وشی او زکا دا غزین دا جواب موکی دی دویم سرسکے لا تتشعب شعبتان الا كنت في خيرهما زپ ورک یوما نو چې دغه یو ډله کې د دنی کونو کې چرته مشرک راغلی او نو د خیریت نسبت ورته ولی وشو مشرک خو خیر نه مشرکان خیر ان الشرك لظلم عظیم د یو پلار دوه بچی دي محبوب وي زه په خیر کې راغلی ما اوس دا بل مؤمن اخلي که مشرکه کاغه مشرک اخلي اوس دې مؤمن اخلي که مشرکه که دیم مشرک اخلي نو داغه نه خیر څنګه مشرک نہ خلوی ظالم نہیں خو ضرور با آغا جانب کے شرک و کفر گناہ و فسق باو پا دے جانب کے با ایمان راغلے و ندا با خیریت راشی پر نسبت سراغیلا دے دوارو جزون دا امام رازی او دا سیوطی رحمہ اللہ استدلال تام نے دا روایت ابن عساکرم ذکر کردے دے پدرم جل چلور سواتم صفحہ دا امام رازی امام جلال الدین سیوطی دا دی قول پتائید کے امام ابو نعیم الاصفہانی پا دلائل النبوہ اول جلد رشتم صفحہ باندے متعدد روایات روڑی دی گورا ذکر فضیلتی صلی اللہ علیہ وسلم بطیب مولدیه وحسبیه ونسبیه دا نبی علیہ السلام حسب نسب طول پاکو عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال خرجت من نكاح ولا مخرج من صفاح ذا سلسله کی پنکا کی راغلم زنا کی نیم راغلی من لدن آدم الى ان ولدني ابي وامي لم يصبني من صفاح الجاهليه شيئنا دا زنا دا جاهلیت دا دور هیچ شی زمانہ سبتا نہ دے رسیدلے بیا اور پسی آغا مخ کے انچکم روایت پیش کو آغا پیش کئی صافی محذبہ لا تتشعب شعبتان الا کنت فی خیرهما
دریم د دغه جماعت داد لونه امام ابو نعیم په دلیل نبوه کې اول جلد سلرشتمه صفحه باندې روایت ذکر کړي. دې روایت ته متوجه شئ، دا استدلال دا جماعت ثالث چې هغوی فقط دا به وایي نبی صلی الله علیه وسلم د ایمان قائل دي، چې زه خپل هم د هغې جماعت نه یم، هغه د هغوی د استدلالاتو نه هم جوړیږي. او دا اول جماعت چې هغه به وایي نبی صلی الله علیه وسلم الی آدم علیه السلام، زما دا رایه ده چې ابوین نبی صلی الله علیه وسلم په حق کې قول د ایمان وش، او ابوین بره الی آدم علیه السلام سکوت وش. هلته څه وشي؟ سکوت، سړی غلی پاتې شي، بس موږ ته علم نشته دی چې څنګه تیر شوي. او د مومن بهینه نه ده چې خامخا قول د تکفیر دی وشي یا څه. دې روایت ته ګورئ چې ابوین د نبی علیه السلام خو یې خپل پلار و مور دی، چې اسې د قریشینو عیب چا بیان کړی دی نبی علیه السلام پې څومره غصه شوی دی. عن عبدالله بن الحارث بن نوفل بن عباس بن عبد المطلب عباس قال قلت يا رسول الله ان قريشا جلسوا فتذاكروا احسابهم وانسابهم. قريش بخبلو كناس بخبلو كدنا سب ذكر كو فجعلوا مثلك مثل نخلة نبتت في ربوة من الارض. نوے بیستا مثال دا سے پیش کا چستا مثال دا سے لے لکل کجوری بوٹے چدا پیو آما ربو من الارض کیوشی یو زنگلیز مکہ کی. وی دا خلق دسی وی قریشیان چدا قریش سخ خلق ندی، دوی کی دا محمد مصطفی راتلل لکا زنگل کی دا کجوری بوٹے، نو زنگل کی خصوص کار فیدی بوٹے نہیں کنا، او دا کجوری بوٹے میں ادار دے دا وی پا دی قوم کی دا محمد مصطفی ونی خلق ورا دسی الفاظ دا بیادبی مصرحم ندی، خو بل کنایا د قریشو کې د وی پکې ده چې دا قوم یو ځنګلي بوټي دي، او په دې کې محمد مصطفی غونې میوادار بوټي پیدا کېدل داسې مثال لري لکه کجوره چې ځنګل کې شوي. نو بې ادبي د قریشو دا خو ډېر په اشارو باندې سری هم نه ده. فغضب رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله مبارک په غصه شه ورته د قریشو په عزتۍ باندې سره دې چې مشرکین پکې وو. دیکھلا سیوتی رحمت اللہ علیہ وی چیز قریشیانو نم شرک ثابت نده، مکہ کی چی شرک شوی غیر قریشو کرد، وی قریشیانو با شرک نکو. ندا فغدا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالا ان اللہ عز و جل حین خلق الخلق کلچی باری تعالی مخلوق پیدا جعلنی فی خیر خلقه. نمانا دا چی انسانانو پیریانو کی زی پی انسانانو کی راوست. ثم حين خلق القبائل جعلني في خير قبيلتهما، وحين خلق الانفس جعلني من خير انفسهما، ثم حين خلق البيوت كليت دا كورونا جوڑکلا جعلني من خير بيوتهما. دلتا بيتنا مراد غغت کلے دے چٹول تر بران ما پکرا غوند قبیلی پشان والا قبیلا نزے بے پاگی کم پغورا کرا ہستم. فانا خيرهم ابن وخيرهم نفسنا، پجهاد د نفس کم د ټولنه بهتري ما، او پجهاد د پلار کم د ټولنه بهتري ما. زما پلارم د خلکو د پلارانو نه بهتر دی، او زه پخپل د خلکو د زواتو نه بهترم. خا عیاذم بالله چې د شرک فتوا د محمد مصطفی په پلار کې وکي، نو څنګه نبی علیه السلام وایي چې خیرهم ابن، د پلار په نسبت د ټولنه خیما. ندی صحابه او چې زمیر ده هم وتراجی دی، ندی پلارانو کې خو مؤمنین صحابه موجود دی، خپل پلار پاغوی څنګه بهتر ګرځي چې دا مشرکو آیا زم بالله. دا استدلال د دواړو د پاره تام دی، که ابن نه مراد ابو النبی صلی الله علیه وسلم کې د دریم جماعت استدلال دی، او که ابن نه مراد اجداد واخلی انو بیا پکې دا اول جماعت هم استدلال دی. دا روایت فیض القدیر دا علامہ مناوی پا
دویم جل 293 صفحہ کی ذکر کرے دارنگ ترمیزی دویم جل 201 صفحہ دویم جلد 201 صفحہ باب راخلی باب ما جا فی فضل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت نبی علیہ السلام ان اللہ اصطفى من ولد ابراہیم اسماعیل واصطفى من ولد اسماعيل بني كنانا واصطفى من كنانا قريشا واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم باري تعالى غوركلا باري تعالى غولكلا دا موسى عليه السلام فحقي سنگرازي مريم بن بحق كسرى ان الله طهرك واصطفاك اه وتعالى تغرك على نساء العالمين دلتا استفاء سمعنا خلي جيسوك مشركي يا غباري تعالى غركي بدغ صفات باني دا سوي واصطفى منك نانا قريشا واصطفى من قريش بني هاشم او واصطفاني من بني هاشم نو دا هغه باری تعالی دا غوره کړی دی په نسبت نورو ته دا یې غوره کړی څوک چې مشرک اله العالمین هغه مصطفی نه ګرځئ مصطفی هغه نه ګرځئ مصطفی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا القابونه دی اله العالمین برګوزیده دا شان دویم روایت پیش کئی خا عباس بن عبد المطلب فرمائے قلت يا رسول الله ان قريش جلسوا فتذاكروا احسابهم بينهم فجعلوا مثلك مثل نخلة في كفوة من الارضين التا روایت کہ رب ورا غلی دلتا کبوا دا کبوا کبوا کناسی تو ایڈیرانیزم کا پڈیرانیزم کا کہ استا مثال ورک دا کجوری سرا تو اے پا قریشو کہ لکڈیران کی جی کجورا ولاڑائی فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله خلق الخلق فجعلني من خير فرقهم وخير الفريقين ثم خير القبائل فجعلني من خير القبيله ثم خير القبائل فجعلني من خير القبيله ثم خير البيوت فجعلني من خير بيوتهم فانا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا دا خپل دا بني هاشم بيت لري د خیریت نسبتو کا دا روایت معرفت صحابہ مرا خستے دا ابی نعیم ان لسم جل یوصل نحصل یختم صفحہ کی مجمع الزوائد دا اسمی اتم جل یوصل یو پنزو صفحہ اپاہی کہ وی رواہ احمد و رجاله رجال الصحیح رجال رجال دا بخاری دارنگ معجم کبیر دولسم جل سلور سوا پنزو پنزو سما صفحا دولسم جل سلور سوا پنزو پنزو سما صفحا آدھے روایت متوجہ عبداللہ ابن عمر سے براوی دی إنا لقعود بفناء رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ مرت امراتنا دا محبوب دا كور دي والتناست إيوا بيبي بلارة رشوة فقال بعض القوم هذه ابنة محمد دا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم لوردا فقال رجل إن مثل محمد في بني هاشم مثل الريحانة في وسط النتنا دا بدبويا ديران پمينز كي چي خوشبويا كشمالي ولاروي دسي مثالي فانطلقت المرأة ببلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم محبوبته خبر يوڑ فجاء النبي صلى الله عليه وسلم
يعرف في وجهه الغضب بمخ کی دا غضب آثار کاری دا غصو حتى قام على القوم فقال ما بالا قواما تبلغني انا قواما سچل ما بالا اقوال تبلغني انا قوام سچل لے سخبر دا یو قوم نما ترارس زما قوم کی دس خبری ولی کی گی چی ما ترارس ان الله عز وجل خلق السماوات والارض سبعا فاختار العليا منها فسكنها واسكن السماوات ومن شاء من خلقه وخلق الارض سبعا فاختار العليا منها فاسكنها من شاء من خلقه وخلق الخلق فاختار من الخلق بني ادم واختار من بني ادم العرب واختار من العرب مضر واختار من مضر قريشا واختار من قريش بني هاشم واختارني من بني هاشم فانا خيار الى خيار انا خيار الى خيار زد هر خير نبل خير تنقل شوي ما فمن احب العرب فبحب احبهم ومن ابغض العرب فببغض ابغضهم عرب سره چې چا مين وکړه وې دا مين ما سره کړي او دا عرب سره چې چا عداوت او دشمني وکړه وې در حقیقت دا دشمني ما سره کړي نو دا عربو دا باز زمونږه علي سنت رونم التوابيان ډیر شوي دي کله کله باز الفاظ ښکارا کوي مدینه منوره کې تیر رمضان کې وو نو زمونږه د لوړګي یو رفیق ډیر کلک سنی وو د دې ډیر سنیت د وجنه به باز خبري کولی نو ما ورته وی چې سید زستانه دې مسله کې ډیر کلک ما او ډیر متشددم استاد الهجا د شریعت موافقه د خدا ادب خلاف دا ادب ځان ته شه دي شریعت لهجه ځان ته شه دي دا چار څوک دي دا د محمد مصطفی گاون کې دي بس نو ما استاد خبره د عشق خلاف دي باب د عشق ته کراشه نخله دي بنده که بس مګه گیگا او اگر کړه بازو باقاعد خلاف یو ابیان به سبي شریعت په لحاظ او خبره به کولش خو څوک چې د عشق دا ولري نو بیا د مکه معظمه او د مدینه منوره خلکو کې خبرې نه کوي بس چپ دیش واقعا را یاد شو دا شیخ خالد البغدادی د محمود علوسی پیرو دی په خپل تفسیر کې زی په زی وای قد شاهدنا ذالک فی الخالدین من اهل الطریقه النقشبندیه پنهمه سفاره کې دا د وجد په حالاتو کې ویلي دا شیخ خالد بابا چې و منطقي تکمله به درس کوله 1500 طالبان به منطقین وطناس سوچ وکړه چې دا تصوف کتابونه زی په زی باندې چې کومې خبرې ذکر کوي دا څه په څه شي کې اخته یې ما راځه دا پرېږده تصوف پسې ولټېږه نو کېناستو درس پرېښودو څو میاشتې د تصوف مطالعه وکړه نو په دې طریقو کې نقشبندیه پخه شوه فیزم نقشبندی پیر لټو دته دا سوچو چې نقشبندی پیر لټی نو راځه حرم شریف کې وي اول لاړو شام ته شام کې ورته خلکو وویل چې یاره دا حضرات چې ته د صاحبان د حال لټی د کشفونو لټی د باطنی فیض او د کمال لټی دا نشته دلته دا که لټی یمن ته لاړ شه دی و یمن ته لاړم عراق کیو شام ته لاړو شام نه یمن ته لاړو یمن ته چې لاړم یو شیخ مې ولید چې زما پر د صالحیت ګمان راغی وی چې ورلم نو هغه ماته وی چې یاره دا ته چې کوم حالات بیانې دا خو ما سره نشته دی او خدا سی وکا چې حرم شریف ته لاړ شه ایام الحج کې ولټوا مختلف دنیا نه خلک راځي خو زما یو وصیت واوره ویسا وی حرم شریف ته لاړ شه او حرم شریف کې کېدې شي خلکو بیت الله شریف ته خپي غزولي خو ګوره کدا عربي سړي خپي غزولي وي وی به په اعتراض مکوه وی دا د رسول الله ګاونډیان دي دا رسول الله ناز لري دا وای ناز لري ته مکوه دا کار وغي چې کوي اعتراض پې مکوه زما دا زه خوښ شوم دا ډېر د ادب لهجه ده نو وای چې زه رالم حرم شریف ته دا شیخ خالد بابا وای چې څنګه رالم ګورم چې یو سړی د مخامخ خپي غزولي دي وای ما چې کعبې ته خپي غزول خو زړه مې ټینګ نه شو ما وی ورته وای ما چې دا دې ولې غزولي وای بیا راته د یمنی شیخ خبره را یاده شوه وای دوه رکاته مونږ مې وکړه چې کېناستم وای دې شیخ ما ته مخ راواړو چې ما کعبې ته خپي غزولي وته راباندې اعتراض نه کړې وای بیا پوه شوم چې د دې صاحب دغې صاحب سره څه باطني رابطه شته دی بس وای ما ورته چې بس داسې یو صالح راته وخایه چې باطینی کیف ولري حالت ولري او زه دې پسې ګرځېږم وې ما ته وی چې د عربو سرزمین د دې خلکو نه خالی شوی دی دا چې ته لټې هندوستان ته لاړ شه او د امام ربانی مجدد الفسانی په مریدانو کې ولټاوه نو ته به وی چې بیا زه بیا عراق ته لاړم یو کال سفر مې شوی و چې عراق ته رالم طالبان خبر شو چې منطقي صاحب راغلی وي بیا راباندې راغونډ
نو دا دیوان خون خپل خون لري بیا بیا پزان پوینه شم بیا مته تکمل شروع چې بیا مته شروع کړ چې سې څو میاشتې درس می وی سوچ راغې چې دا دې څه چلو که تا خو یې زبنوایم دا شي نه طالبانو ته می وی چې را ما ته فوګې سبق نه وایم زه زما پیر سه بلټوم طالبانو یې بیا ډیر سب زور نه خو ځان می ته اخلاص کا وی بیا یو شخص راغې وای ما ته رات اسرا کا چې انډیا لري علاقه او پدیاس لاړش نو دی وی به ما ورته وی چې زه دنیا په سینه زم زه د رب ذل جلال د دوستۍ لار لټوم نو دا زې زماړې شوې تاریخ کې مې جګته وی زه د خدای تعالی دوستۍ په سینه زم او د خدای تعالی د دوستۍ د لار به زه په دې قدمونو قطع کوم پاس بنظم به ما ته اسوانه خست پیدل را روان شوم انډیا ته را انډیا ته چراغې دا مرزا جان جانان مظهر رحمت الله علیه مریدانو یو قاضی ثناء الله پانی پتی دا تفسیر مظهری والا وی دی دربار کې مش پر اعلی یو د دام پیرو اغه نوم را نه اوس یاد وته دي خو اغم د مرزا جان جانان مریدو وی ما ته په مقام معظمه کې شیخ ویلو چې د مرزا جان جانان مظهر دو مریدان دي یو قاضی ثناء الله دې ګوره په علم غالب ته دنه مو مرید کېگا یو هغه دویم یاد کړه چې په ده تصوف غالب دی دنه مرید شه چې تت باطني حال کې لګیا یې که نه وی چې رالم نو بیا هلته دغه شومه ده دې قیصه کوي چې هلته رالم چې رالم بس دوی سمې شپه شوه دې قاضی ثناء الله صاحب دربار کې وی دې شیخانو راته وی کوم ځینه راغلې ما ورته قیصه وکړه وی دې شیخان وی ته خو خطا شوی هغه سره خو کمال نشته دی کمال خو زموږ باباجي سره دی دنه مرید شه وای ډېر مې زړه خپه شو چې تاسو د یو پیر مریدان یې دومره خپلو کې وران یې خو وایي ما وی چې سهار قاضی ثناء الله صاحب راشي او که دا د خدای ولي وي نو دا به په ما پوه شي چې دا خو د بل چا مریدۍ ته راغلی نو ما به روټۍ ته مثار نه کړي راته بوی چې لاړ شه او که راته ووایي چې زما مرید شه نو دا ولي نه دی دا خپل مریدان زیات دی سبای مونږ چې وشوی قاضی ثناء الله صاحب صاحب د تفسیر مظهری هغه مظهری ورته ځکه وایي خپل پیر ته منسوب کړی مرزا جان جانان مظهر رحمت الله وای چې بیا ډېره ووتو مونږ چې څنګه شو شیخان ورته زما پیشي وکړه چې دا عراق نه راغلی داس وی ما ته وی چې میلمای میلمه قدر غواړي په کار داره چې درې شپې دې ونازومه خو د مرګ او د ژوند څه پته نه لګېږي او ډېر په ښکلې اراده راغلی او زر زر ځان ورسوه دغه شیخ نه مرید شه وی ما وی چې تم د خدای تعالی دوست دی بیا ته لاړم بیا چې دې مرید شه نو دې وی چې ما هغه خپل شیخ ته وویل چې په دربار کې کله د لنګر کې خدمت کیږي نزب د شیخانو ته وبني سما اي ما ته دا خدمت راکې به مې دا خدمت واخسته وې چې کله به ناستم د چپړو ځکه به ناستم په ذکر کې دا شیخان براله چې مولا عالم یال تکینا وې ما وې چې دا بره ناست ما عراق کم کولې شو زه دلته د نفس د علاج د پار راغلې او د نفس علاج پدې کې نه دی جزال تکینم دا چپړو کې چې کینم پدې کې یو کال تیر یو کال پات وی چې شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه ژوندې وو ما ته زما شیخ وویل چې بیا به یا انډیا ته راځې یا نه داسې وکړه چې ملاقات ته ورشه او په حدیثو کې تبرکن اجازه ترې واخله بیا زه شاه عبدالعزیز صاحب ته رالمه او یو څو حدیث د بخاري مې ترې وویله او بیا هغه ما ته په حدیثو کې اجازه راکړه تبرکنه او دعا مې ترې واخیسته او اوراد مې راته راکړه وی بیا ته نه لاړم چې کله تلم ما ته زما شیخ وویل سری په کار دی وی ما ورته چې دین مې په کار دی او دا دنیا مې په کار ده دا دین لپاره پکاریږي ما ته زما شیخ وویل چې همه به تو دادم همه به تو دادم ما وخت کې فارسی ډیره رواج وه زه دواړه مې درکړه وی ما ورته وی چې هلته علما دي او بعضې صوفي هم ځان ته وایي دا ستا دا حال ډیر تیز دی دا چې زه هلته لاړ شم او جذبونه یي او قصه یي دا ټول زما مخالف کیږي بیا زه څه چلو کم وی ما ته وی مه یېرېږه دا ټول بستا قدم ترازی ما وی د وخت پاچا دا وی مرید دی پیراته وی چې د وخت پاچا وستا سلام کوي چې کله عراق تلاړم طالبان را له منطق ما ورته منطق منطق می پریخي دي لری کیدا شي نه که مریدان کېږي وس راشه راشه ذکر شو مریدان می را له وی دا مریدانو کې جذبونه ډیرو تفسیر الهلمانی تفسیر کې لیکي وجد حالات کې پتا وس حوالہ در کم قد شاهدنا ذالک فی الخالدین من اهل الطریقه النقشبندیه د نقشبندی طریقې شیخ خالد بابا مریدانو کې به موږ پستر ګدالی دلی دي حتی تکاد تتفرق اعضاءهم قریب وو چې اندامونه به ټوټه ټوټه کېدل دسې حال به پیراغه ودا حال برات لولتا دا موږ لیدلی پستر ګو باندې نه د مریدانو کې جذبونه و به دا مولیان شروع شو شروع شو یو مولا ځوان ولګیدا
د مفتیانو فتوا را غونډه کړه چې شیخ خالد زندق شوی دی او د وخت بادشا ته یې پیش کړه چې بادشا ته یې پیش کړه که باړې حضرت صاحب په خلاف هم خلک را غونډ شي او اعظم بالله کاش چې چا نه یې لیدلی لیدلی وی او که چا لیدلی نو حقیقت نه به خبر و د هغه چې ولیدل بس ویراوی غواړی شیخ خالد به ویرا وغوښتو مولیان هم را غونډ کړل او دې کې ملا ته وی چې رساله دې وایا هغه چې رساله شروع کړه شیخ خالد وی چې ما ته خپل شیخ یو خپلې د توجه اجازه را کړې وه وی په دې محفل کې هغه لګیا دی هغه رساله مطالعه کوي او ما دې باچا ته توجه شروع کړه پکې وی په آخره کې باچا په غضب شو چې هیڅ دلیل د تکفیر نه لري صرف په دې باندې چې په مجلس کې خلک ژاړي مجلس کې خلک جاړي په دې کافر شو ستاسو مولیان خو چې په تقریر خوله وشلوئ دوه نفر نشئ جوړولی او چې وجاړي چېرته نو خوشحاله یې باتوري چې توره مې وکړه نن مې خلک جوړولي هغه په مجلس کې غږیږي نه هسې ناست دی او خلک جاړي نو دا اوس کمال دی که دا عیب دی یا رساله یې وشلوله او د وخت پاچا زما مرید شولو وی کار مې په عراق کې روان شو خبر رانه بل خو لاړه زه درس نه وځم نه خو دا مقصد مې دې کې و چې عربو کې ټولو عربو کې مغه کېږئ محبوب وایي بغض د عربو زما بغض دی محبت د عربو دا زما محبت دی خاص کر دا زموږ اهل سنت وروڼه او چې محبت دا وګیر وي نو بیا دې د حرمیانو په خلکو کې نه غږېږي کار صحیح صحیح ده خو نن د محمد مصطفی مجاورین دي د عشق باب دا تقاضا نه لري چې موږ په هغې باندې څه خبرې وکړو یا بس چې هره خبره زمونږ د رای خلاف راشي مونږ به چپ پاتې شو دغه باره لکه ما د حذیفې باره کې ورځ تاسو ته وویل چې دی فقیه نه دی که نه د فقیه د علم خبره مې وکړه خو نور سپک نسبتونه وغیره دې ورته نه کېږي ځکه چې دا مجاورین دي د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا خبره مې د نظر نه هم تېره شوې ده اورېدلې مې هم ده خو اوس راته کتاب حواله یاده نه ده چې یو چا د دې متعلق دا خبره ډېره ګیله وه د نبی علیه السلام نه چې تا په خپل خوا کې داسې بې ادبه ولې ساتلی دی خو لرې که دا شی نه چې ادبناک راش وی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ورته خوب کې راغی چې ستاسو غونې ادب والا مې دلته راوستل نو سبا ته به مې نه قبر په ځای پاتې شي او نه جنګلې ټولې به رانه چور کوي همداسې خلک په کار دی چې ومې ساتي نو چې دا چکو والا او دې ډانګو والا دلته ولاړ نه وي او دا عاشقان دې په ور پرېښوده خو نه به قبر وي نه به جنګلې هر څه به یې د منځ نه وړي بس خدای تعالی په خپلو حکمتونو ښه پوهېږي د هر چا دور په مدینې منورې راغلی د شیګان هم راغلی د خوارج هم راغلی د سنت هم راغلی ټیم دی راځي به نن پرې د دې خلکو چرچا ده راغلې ده او یو ټیم به کېدی شي بیا د نورو خلکو چرچا پرې راشي دارنګې دا ملا علی قاری چې کوم د تکفیر رساله لیکلی ده د هغې نوم دی أدلة معتقد أبي حنيفة العظم في أبوي الرسول وإذا ده أبو حنيفة عقيدة ده تاسو كنور كتابنا نلري أبو المنتهي خلري كنا أبو المنتهي دا أبو المنتهي تاسو فديز يوغو ري چه أبوي النبي صلى الله عليه وسلم ماتا على الكفر فقه أكبر عبارت دي كنا كلا دوی بيدا پشكي چه إمام سفيلي چه أبوي النبي صلى الله عليه وسلم ماتا على الكفر آدا چیټم راغلی دی اباویان د نبی علیه السلام ماتا علی الکفر دا غینه جواب موږ په څو طریقو کوو یو طریقه دا ده منعی طریقه دا ده چې نه منم دا چې فقه اکبر من تصانیف ابی حنیفه دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تصنیف نه دی قول په چا کړی شانور شال کشمیری کړی فیض الباری کې او وایي چې نسبت د تصنیف او د تالیف د فقه اکبر و امام ابو حنیفه ته کذب محض دا سره داغه تصنیف دی نو چې داغه تصنیف نشي بیا په ما سره دی څوکې چا به لیکلي ها البته تحقیقي خبره دا ده چې د امام ابو حنیفه یو شاګرد و ابو مطیع بلخي نامه وه زه یې زیارت ته ورغلی ما په بلخ کې د عمر نصفي په خوا کې دفن دی بلخ شریف کې نو دا ابو مطیع بلخي چې دی دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاګرد و امام ابو حنیفه درسونه بکول دا املا کړی دا ابو مطیع بلخی
دا د امام حنیفه رحمۃ اللہ علیہ درس کی دلی کل کڑی دی او ابو متیع بلخی چی کم دے فقیہ دے محدث دے لیکن کان من المرجئات کان من المرجئات دے مرجئیو عقیدتن دے مرجئیو نو دا د دخپل املادا او نسبت د دی تصنیف امام صاحب تا دا سینہ دے لکتا سو حوالی اور دلی باڑی پر صاحب دا سے ادا سے چھ دا سمر کتب دی دی کی یوم دے زمانگ دا پر صاحب تصنیف نشتے یوم نشتا دا غد تصنیف صرف دے جوابات سیفی یا دولس صفحی دے دولس پرندائی کی یو چالی کل کریو دے پھر سے متعلق چھ دا دسی انگریز دے او دا پلان دے او سگڑی وڈی لکلی وی نو پھر سے کین آستا دیر مخ کی پنزی شکالا دری شکالا بکی دا صرف پل تعرفی ہولی کا چھ زا فلانے دا فلانی زوی دا فلانی کلی چھ بیا تلی ام قندستا پدی کلی کی او ما حجرت میں پدی موقع کرے دے دا طریقہ پا نقش بندے کی میں دا پھر دے پا قادریہ کی میں دا پھر دے دا دول اسپانوں کے خپل مختصر تعرف دے او پا دربار شریف کی ملاوی گی جا جوابات صفی ہے دا راغت اسنیف باقی کی رسو کا شریعت خلاف خبری دا مادتی کی مسئلہ شتن دے نو خپل تعرف دے خپل قصہ کرے نو چھ سمرت تصانیف زمانگا شیخ دی گوری دا دا نبی دا مریدانو دا مریدانو مریدانو لیکلی او کدس دا مرید و دا شاگر پا قول بانده دا یو شخص مواخذہ کی گی نا دا مفتی فرید صرف دا مدرسینا بزرگون و زرگون و کال کے فارغی گی دا کورینا او یو طالب پا یو شیلی کنو تاسو مفتی صرف پینی سری تا خود جدا خبر دا سمر رسائل چی دی اول اگه کی تحقیقات برت دا اگه جوابات شوی کنا خوما تاسو دا ویل چی دا تاسو ساوری دلی دی دا رسائل دا زمانگ دا شیخ ندی بارحال سا خبر امی کرو ابو متیع بلخی دا املا کردی دا خواہ دا امام سب قول ندے دوی مدادا کدا دا امام سب شیهم املا دا غشی و املا دا دشی و مملی ورطا امام سب شی نو بیا خوی نسبت کی گی کنا کہ تالیفات ندے نو افاظات خودی کنا نو بیا جواب دا ابو المنتحیو گو رئی پا دا غزی حاشیه لگی دلی دا اولی کی چی پا نسخ و قدیمہ و دا فقہ اکبر کی عبارت داو چی ما ماتا علی الکفر ابا وین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما ماتا علی الکفر دا پا کفر نو منشی دا رستو پا نسخو کی چاگو تیو احلی دا ماما سر ما لری کتنا ماتا علی الکفر تی جوڑ ابو المنتحی بیا پدیزیو گو رہی حاشیہ بانے اگا لفظ دا ما ماتا علی الکفر نقلے درہم ادارا که دغا نسخه امرا واخلو چی ما تا علی الکفر نو پا دی که بلا نسخه دادا چایی که دا الفاظ دی چی ما تا علی الجاہلیہ او ما تا علی الجاہلیہ کی تاویل سکی گی ما تا علی زمن الجاہلیہ او دریم و سلورم داشوا که ما تا علی الکفر دا موجود نسخه امرا واخلی نو علی زمن الکفر قید بسر و لگا زمانه دا کفر دیم رشو سوچی قولی دا حدیث و مخالف رانش تفسیر روح البیان اول جلد دو سواش پار سم صفحہ باندے دولا تسألن اصحاب الجحیم پا باب کی اخکل تفصیل لکلے دے وعلم عربی بانے پوئے گے ترجمے تڑیر ضرورت نشت وعلم ان سلفا اختلفو فی ان ابوین نبی صلی اللہ علیہ وسلم حل ماتا علی الکفر اولا ذہب الی الثانی جماعت عدم کفر تے جماعت ذہاب کرے متمسکین بالعدلہ علی طہارت نسبہ علیہ السلام من دنس شرک و شین الکفر و عبادت قریش سنمن وَإِنْ كَانَتْ مَشْهُورَةٌ بَيْنَ النَّاسِ لَكِنَّ الصَّوَابُ خِلَافُهُ دا قریش و عبادت دا بوتانو لرا دا خلقو کی مشہور دے لیکن حق خلاف دا دے دے ولی لقول ابراہیم علیہ السلام وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدُ الْأَصْنَامِ مَا أَوْ زَمَا أَوْلَاد دا عبادت دا بوتنا وساتے ابراہیم علیہ السلام دعا کری دا دعا قبول دا
او قریشین د په اولاد کې دي نو نسبت د شرک دوی ته صحیح نه ده. وقوله تعالى في حق ابراهيم وجعلها كلمه باقيه في عقبه لتوحيد كلمه وذهب الى الاول جمع منهم صاحب التيسير تكفير تا حيث قال ولما امر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبشير المؤمنين وانذار الكافرين كان يذكر عقوبات الكفار فقام رجل قال يا رسول الله اين والدي فقال في النار دا غمخ استدلال ما پیش کا غدا مسلم روایت دی ما جواب کچ فی النار دلیل کفر نہ دے. وذهب نفر من هذا الجمع بنجاتهما من النار منهم الامام القرطبي حيث قال في التذكره ذبح حوالہ رسول کو عبارت ماسر کتاب پروت دے ان عائشه رضی اللہ تعالی عنہ قالت حج بنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع فمر على عقبة الحجون وهو باك حزين. دا روایت طویل دی رسو ز پیش کوم درتا د دریم جماعت په استدلالاتو کې. دا روایت دی چې حجۃ الوداع کې نبی عائشہ بیبی وی نبی علیہ السلام جړل ما مو جړل به ما ته وی چې یا حمیرا استمشی کی امام الناقا دو کې واجونی سا ازو دې زمورتا دې په باندې دې لاړو رانا ډېر وخت رسو راغې هو فرح متبسم راغ خندلی ما ورته وویل تاستا د جړا نه زه اوسم ژاړم تاسو خاندئ فماذا عماذا یا رسول الله. فقال نبی علیه السلام وفرمیل ذهبت لقبر آمنه امی د مور قبر ته لاړم فسألت الله ربی ان یحییها ربی کریم نه مې تپوس دعا وغوښته الها را ژوندی کا فاحیاها فآمنت یعنی په ما یې بیا ایمان راوړه. وروي أن الله أحيا له أباه وأمه وعمه وأبو طالب وجد عبد المطلب. قال الحافظ شمس الدين الدمشقي حب الله النبي مزيد فضل على فضل وكان به رؤوفا فأحيا أمه وكذا أباه لإيمان به فضلا لطيفا. دار شعار الرواخص خا. بل رواية راخلي أن النبي صلى الله عليه وسلم بكى يوما بكاء شديدا عند قبر ابويه وغرس شجره يابسا وجبته بخخت او بيو فرمائل ان اخضرت فهو علامه امكان ايمانهما بوته بكي خدا وكچر تدا شنش دا دليل د ايمان دديده فاخضرت ابوته شنشو ثم خرجا من قبرهما ببركه دعاء النبي صلى الله عليه وسلم واسلما ثم ارتحلا. قال حضرة الشيخ شهير بي افتاد افندي قدس سره ومما يدل على ذلك ان اسم ابيه كان عبد الله ولي ورت عبد الله وي والله وعلا من الاعلام المختصه بذاته تعالى لم يسمى به صنم في الجاهليه فان اسم بعض اصنامهم اللات وبعضهم العزى بيوي وليس يحياهما وايمانهما به ممتنعا عقلا ولا شرعا سبعيدا شرعا عيسى عليه السلام مړي ژوندې شوی په معجزه که رسول الله مبارک ژوندې شو څه چلو شو قتل د بني اسرائیل ژوندې شوی دی وغیرہ او هر چی روایت هغه دی چې نبی علیه السلام فرمایي استاذنت فی ان استغفر لها ربی کریم نه مې اجازه توغوښته چې مور ته دعا وغواړم فلم یؤذن لی نو دی وی فهو متقدم علی احیائهما لأنه كان في حجة الوداع لدي بيارا جواندي كيدل دا في حجة الوداع كيشيو. بارحال دا دوسوا أول لسما صفحة باندي متعدد تفصيلي كلي دلتا أو بيا باخرة كي يواجب قول راخلي. وسئل القاضي أبو بكر بن العربي أحد الأئمة المالكية دا مالكي مذهب دا إماماننا هذا ابن عربي نفختنا وشوا عن رجل قال ان اباء النبي صلى الله عليه وسلم في النار يو سړی چې وای چې د مور او پلار د نبی علیہ السلام اعظم بالله جهنميان دي دا څنګه دی. نو ابن عربي المالکی جواب ورکی فاجابا بانه ملعون فد لعنت وری دا لعنت دی ولی لان الله تعالی یقول ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واذا رسول الله تتكليف وركولي. وفي الحديث لا تؤذوا الاحياء بسبب الاموات دمړو په وجه ژوند دي مخه په کوي او کنزل وته مکه وي چا مړي چا ته یاد وي ته پزان را والا کفر خو غټه خبر ده. ستا پلار چې زنا کړی زناکاری
او یو سړی دا ته وایي ته د زناکار زوی په تا څنګه لګي دا د محمد مصطفی باندې به دا الفاظ څنګه لګي چې ته خلکو ته وایي چې دا جهنمي دی او دا کافر دی او دا مشرک دی اعظم بالله. بیا وروسته وایي لږ سوچ وکئ، نبی علیه السلام فرمایي اذا ذکرت اصحابي فامسکو، زما صحابه چې یادیږي او څوک پکې د عیب خبرې کوي فامسکو ژبې بندې کوي مخکې مځئ. نو ګوره په صحابه و دومره خفه کیږي، نو د مور او پلار په حال به څنګه نه خفه کیږي چې هغې باره کې د جهنم خبرې کوي. نو بیا په آخر کې وایي چې دا مسله لیست من اعتقادیات، عقیدي مسله نه ده. زړه دې خپله فیصله غواړي وګوره، سوچ وکړه چې تکفیر قول کوي که نه کوي. پاتې شو ژبه، وایي ژبه د دې سینه وساته. هو البيان الشافي في هذا الباب بطرق المختلفة التقطه من الكتب النفيسة وقرنت كل نذير لا مثله والحمد لله تعالى وحدها. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم باندي سيد تفسيره البيان دا باسكري قورا ابن عربي مالك دا قولك جاوي جانهما في النار ملعون أسراش عمر ابن عبد العزيز أغفى دي مسألة كي سمر غصخ كاركي فیض القدیر شپغم جلد علامه مناوی 355 صفحه، فیض القدیر شپغم جلد 355 صفحه. اخرج ابن عساكر في تاريخه لا توزو مسلما بشتم كافر، دا كافر پا کنزل مسلم تا چراغ پا نسلوی نبی علیہ السلام وی تکلیف مور کوئی. دا خوال ندی کافر ولو چوی دا الفاظ مو ویا نبی علیہ السلام تا تکلیف پی ملاوی گی. اخرج ابن عساكر في تاريخه ان عمر ابن عبدالعزیز قال لسلیمان ابن سعد بلغنا ان فلانا عاملنا كان والد زندیقنا. عمر ابن عبدالعزیز سلیمان ابن سعد ته وایي چې زمونږ په فلانۍ خاري باندې چې کوم گورنر دی چا راته ویلي چې پلار یې زندیق دی. دا څنګه خبره ده؟ هغه سلیمان ابن سعد ورته وایي وما یضرک یا امیر المؤمنین فإن ابوی النبی صلی الله علیه وسلم کافرین فما ضره، ستا عامل خو مسلمان دی، پلار یې چې زندیق دی دا څه تکلیف تا ته درکوي؟ خیر دی، دا څه خبره ده؟ ندی قتل چې د نبی علیہ السلام والدین کافرو اعظم بالله. مثال کې دا پیش فغضب غضبا شدیدا، عمر ابن عبدالعزیز سخت غصه شو وقال ما وجدت مثلا غیر هذا، تا ته یو بل مثال نو موجود چې دا دې مثال کې راته پیش کړه. ثم عزله، بیا چې دی په کومې ګورنرۍ مقرر کړی دی معزول، چې ته قابل د دې نه یې چې دومره بې ادب او ګستاخي چې ته د نبی علیہ السلام والدین په تمثیل کې پیش کړې. دا دارنگ فیض القدیر شپاگم جلد 399 صفحہ، 398 صفحہ. لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء، دا حدیث دی. دلتا دے ذکر کئی اخذ منه جمعن، یو جماعت دا علماء دا دی حدیث نے استدلال کرے دے حرمت ذکر ابوی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بما فیه نقص، حرام دے چی سوک مور و پلار دا نبی علیہ السلام یادی فدسی الفاظ چاہی کے نقصان و عیب بھی کپر فرید چی دا عیب نسبتو تنشی کول. فَإِنَّ ذَلِكَ يُؤْزِيهِ وَإِذَاؤُهُ كُفْرُنَا، ذکر دا نبی علیہ السلام مور و پلار بارک دا عیب خبری دا رسول اللہ تا تکلیف ورکی او تکلیف ورکول نبی علیہ السلام تا کفر دے. واللہ عالم بہما. وقد اتنب المصنف فی الاستدلال لعدم الحکم علیہما بکفر، اے مصنف رحمت اللہ علیہ، دا جلد سیوتی سے مصنف دے کنا دا جمع صغیر شرح دا، اے مصنف رحمت اللہ علیہ سیوتی سے با
چې دې تری کافر نه ویل کوي د دې په استدلال کې هغه دا خبرې ډېرې اوږدې کړې دي په خپل کتاب مسالک الحنفاء فی اسلام والدی المصطفی پای کې پوره تفصیل کړی. فقه علی مذاهب الاربعه سلورم جل یو سلو دریمه صفحه په دې باندې یوه نیمه پاڼه لګولې ده د هر جانب دلایل او بیا د دې معیدینو د مثبتینو دلایل راوړې دي او استدلال کړی د خوبونو د امینې بی بی او د کشوفو د امینې بی بی او د سما د آواز د فرشتګانو نه وایي چې مشرکې ته دا کمال نه حاصلیږي. علامه سخاوي په مقاصد حسنه اول جل و شپیتمه صفحه کې هغه لیکي قد کتبت جزءا ما په دې مسله ځان ته جلد لیکلی دی والذي ارى الكف عن هذا اثباتا ونفيا. سخاوي وي چپ پاتش دي ایمان دي زړه نه مانی چپ پاتش. دارنګ تفسیر سراج منیر اول جلد 255 صفحه هغه یو بعید استدلال چې سیوتی صاحب هم ذکر کړی دی هغه د اشاعره او پنځ صحیح کیږي د ماتوریدی او پنځ نه صحیح کیږي هغه دا استدلال دی چې دوی په داسې زمن کې مړه دي چې لم تبلغهم الدعوه دوی ته دعوت نه ورسېدلې. اشاعره او شوافع دا وایي چې کم خلکو ته دعوت نه رسېدلې نو څنګه آیت راځي موږ عذاب نه ورکوو حتی نبعث رسولا دینه استدلال کوي چې دعوت ورته نه رسېدلې عذاب به نه ملاویږي. نو هغوی وایي دغه خلک چې هغوی ته دعوت نه رسېدلی دا به ورځ د قیامت کې راژوندي شي ممتحن به شي بیا به ته امتحان واخیستل شي ورنه به پوښتنه وشي چې اوس ووایئ زما وحدانیت منئ که نه د انبیا او رسالت منئ که نه نو چې برزخي حالات چلیدلی اقرار کوي که نه کوي. نو وایي زمونږ ګمان دی زمونږ ګمان حسن ځوند لرو په والدینو د نبی علیه السلام چې ورځ د قیامت کې ممتحن شي خدای تعالی به خولې په ایمان جاري کړي. دا سیوطی رحمت الله علیه شافعی مذهب دی او اشاعره دا هغوی دا رایه ده زمونږ د ماتوریدیانو د احنافو په نسبت دا استدلال نه صحیح کیږي ځکه احناف وایي چې چا ته دعوت نه رسېدلی معذب دي په عقل باندې د عقیدې په مسله کې عقلن مواخذه کیږي. تا ته خدای تعالی عقل درکړی و سوچ به دې کړی وای دا دنیا چا پیدا کړې ده د دې نه به استدلال کړی په ثبوت د خالق باندې. دغه اختلاف دی تاسو اصولو کې ویلی دی د ماتوریدیانو د اشاعرو په منځ کې. ابو طالب په کوم حال کې تللی دی شیګان و رایه داده چې ابو طالب ایمان سره تللی دی د اهل سنه والجماعه د علماو نه د ابو طالب د ایمان قول چې کړی دی دا قاضی ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیه صاحب د تفسیر مظهری 14مه سفاره کې په دې باندې تصریح کړی ده چې دی مؤمن دی پوه شوې. او د مورخینو نه ابن هشام مشهور تاریخ دی کړه ابن هشام هم په دې قول کړی دی چې دی مؤمن دی او د پنجاب بازی بریلی حضرات هم دې قول ته ذهاب کوي د ایمان قول په حق کې کوي. دا د اعتقادیاتو نه نه ده ما درته مخکې نه خبره ښکاره کړې ده شیګان پې قایل دي قاضی ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیه پې قایل دی او دا چند خلک په دې باندې قایل او ابن هشام اختلاف کم دینه جوړ دی اختلاف دینه جوړ دی چې ابن هشام دا واقعا راخستې ده چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله دی وفات کېده راغی ورته او ورته ویوي چې کلمه ووایه زه د شفاعت کوم. دلته د نورو مشرکینو ورته ویوي چې اخر وخت کې د خپل هغه زور دین پرې نه دی دی غیرت کې راغی غلی شو. نو صحیح روایت دا دی چې نبی علیه السلام په ژړا شه سترګې د اوښکو نه ډکې شوې او دی ترې راووته چې راووته ابن هشام دا راخستی دی چې عباس صاحب دی وخت ایمان نه وروړی عباس صاحب ولاړو د نبی اسلام تره ای ورورو کنه وفات کېده رسول الله مبارک تی ووت عباس صاحب چې کله ایمان راوړو دا مسله رسول الله مبارک بیا وکړه چې د کلمه ونه ویله. عباس صاحب راوړندې شه چې یا رسول الله چې تاسو تی ووتئ د ده شونډې وخوځېدې ما چې غوږ ورنږدې که ستا د دین کلمه ویله. تاریخ ابن هشام راخست ابن هشام ګوره اولین مورخ دی امام بخاری تی نقل کوي ځای په ځای باندې وی خوله یې وخوځوله کلمه یې ویله. نو دې زبان ابن هشام لیکي ان صح هذه الروایه
کدا ثابت شي نو نبی علیہ السلام ورته فرمای لم اسماها ما هو نوردا ما هو نوردا نو دی کی ابن هشام لکی چې دا روایت که صحیح ثابت شي نو د ایمان د ابو طالب د پر دلیل جوړیږي ولی د رسول الله مبارک په وګونو باندې د هر امتی کلمه اوریدل د ایمان د پر شرط نه دی ته نه اوریدل کی دا فنو دلته هو تو کنه او دا کم کتاب شرکړی دی چاله به ایمان قبلیږي چې رسول الله ووري دا خو شرایطونه نه دی دی زبان ابن هشام دا مسله ذکر کړی نو ابن هشام دی طرف ته اعلان لري قیس ثنا الله پانی پتی خو په قائل دی او شیگان په قائل دی پوه شوې زما خپل رائے سکوت دی د باره کې بس چې سړی چپ پاتې شي دا روایت ابن هشام دی ته اشارت کوي چې ایمان دی نور روایات بخاری شریف کې چا د محبوب نه پوښتنه وکړه هل نفعت عمک ترته دې فایده رسولی ده وابیان وای خدای تعالی نه سوا بل نافع نشته کنه شرک دی که نافع دی ثابت هل نفعت عمک ترته دې نفع رسولی ده نو پکارو چې محبوب ویلې وی چې نافع خدای تعالی دی کنه زه څنګه نفع رسوم هغه ورته وایي نعم ما نفع رسولی ده اخرجته من دحضاح النار د وسط د جهنم نه مې راښکلی دی وله نعلین وشراکین من نار تغلی فیه دماغه اوس یو پړی دی او شراکین د اور دی او دماغ یې پکې فوټیږي خلق ګمان کوي چې اشد عذابن دی و انه لاهونهم عذابا او دی په ټولو جهنمیانو کې اسان عذاب والا دی دا د حدیث د بخاری دی کنه بهرحال د کفر دلیل خو نه دی لکه د قبر عذاب دلیل دی چې د قبر عذاب ورته میلاویږي خو زه دې مسله کې سکوت لرمه او درې کاله د نبی علیه السلام سره ګیاګانې خوړلې دي ګیاګانې په اوبو کې واچولې او په شوربې ابي طالب کې بېسکلي د هغې تکلیف د وجې نه ابو طالب وفات شوی دی ډېر تکالیف یې د نبی علیه السلام سره ایستلي دي که ربي کریم موږ ته د دعا اجازت نشته دی ښه چې څوک قایلین د ایمان د ابو طالب نه وي نو داسې به نه وایي چې اللهم اغفره خدای وایي بخې ځکه د استغفار د مشرکینو نه موږ منع شوي یو ما کان للنبي والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین دا منع ده او چې څوک قایل د ایمان دی هغوی به استغفار وایي ورته خو زما خپله رایه دا ده که رب ذوالجلال په ورځ د قیامت کې ابو طالب ته بخښنه کوي نو موږ پرې ډېر خوشحاله یو زموږ پرې هېڅ نقصان نه کیږي او جنت پرې تنګیږي نه او د محمد مصطفی تره دی او د هغه سره ډېر تکالیف استري دي باقي دې مسله کې زما رایه د سکوت ده د جانبیانو دلایل پکې شته دي څه شي خیرات روزي اول خیرات روزی اول پر مرده جایز است یا نه مای فرسوانانو که با فنان نی خودی کم شده دی علاکه دا مسئله رازی کنه ایسار سواب مسئله دا تخت ما اغراز بانی تفصیل پکی کیه گی خلق وای چه امام بغیر دا اودس آزانو کری نبیا پزمکو کی میگی پیدا کیه گی مگی پیدا کیه گی لا ادري ما ته پته نشته چا چې ویلي دي هغې نه تپوس رفتن زنان در تبلیغ چه حکم داره ده در وقت نبی زنانه به تبلیغ می رفتن یا نه نبی علیه السلام زمانه کې دا شکل او ډانچه د تبلیغ نه وه دا کم چې اوس شروع ده بهرحال چې غلط عقیده خوره نه شي جبر یو عقیده پکې نه وي د امیانو تبلیغ پکې نه وي د ښځو فساد پکې نه وي دا نور ډېرې غلطۍ دي کنه زه په دغې سیز دی سم مؤاخذه نه کوم چې دا طرز مو ولې داسې اختیار کړی دی ولې مې شبې جمعه ټاکلې ده ولې مې چیله ټاکلې ده دا طریقه دعوت وي یا طریقه تعلیم وي طریقې د تعلیم ټولې مبتدا دي د مدرسې شکلونه مبتدا دي د دربارونو شکلونه مبتدا دي دغه مبتدا دي دا اعتراض نه دی چې ولې داسې روزه ټاکلې ده اصلا عقیده دې سمه ده لسنتو خورۍ او امیان دې تبلیغ نه کوي مولیان دې کوي او خزر په دې شکلو نو باس هغه عیوب چې کم لري ځان نه لري کی دغه څه عیب نه دی او زنانه تبلیغ ته په دې شکل نه دی تلی دوی چې کم استدلال پیش کوي هغه هغه نه پیش کوي چې بیبیان رالی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې اختر او جمعه کې نرانو ته بیانونه کوي مونږ هم ستا امت یانو مونږ ته دعوت کله راکې نو رسول الله مبارک ورته فلانی کور کې راغونډې شې تر راغونډې شوې نبی اسلام ورغه دعوت یې ورکه ګوره یو حادثه یو حادثه خاصه وا واقع شوه دی آیت باندې چې نساؤه امهاتکم سورت احزاب دی د نبی اسلام بیبیان استاسو مورګانی دی
په دې زبانه تفسیر قرأت دا عبد الله بن مسعود دا ده چې نساؤه امهاتکم وهو ابوکما مورګانی بیبیان ستاسو میندې دي خو خپل نبی علیه السلام ستاسو پلار دی د تاسو به دا لوستلي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي چې قرأت شاذا چې متواتر نه وي یا فی حکم القرآن دے یا لا اقل فی حکم مرفوع الحدیث خو دے یا قرآن دے او یا ترجمہ دا قرآن یا قرآن دے یا ترجمہ دا قرآن یعنی عبداللہ ابن مسعود دا خبری خود رسول اللہ ناوری دلی کنا خو دے کی شعبہ دا چی دا اگر قرآن کردے دے کدر قرآن ترجمہ کردے دا دے کی خبر دا اگر وہم دا قرآن پی کردے من القرآن گرزولے او دا متواتر قرآن نا دے امام سے بوئی چی قرآن غیر متواتر شازہ چی دی دا یا دی من القرآن او یا لا اقل من تفسیر القرآن پا حکم دا مرفوع حدیث کی نو نبی علیہ السلام دا امت پلار دے اگر که بیبیانو تا یکور که دعوت ورکا نو لکا پلار چی لرگانو تا ورکی دا مثال لری پا دی شکل چی زنانا کمی روانی دی تبلیغونو تا پا دی مستقل منگا بیانو نکڑی دی او انشاءاللہ سا مسئلہ پا دی ترام شی اغلطا ببیا یول اس فقہاو دی تا ناروا ویلی دی بدر دن عینی وی چی دا مکروی تحریمی دی حضورهن الى مجلس العلم والوعظ دا وعظ پا مجلس که دا خضو حاضر دل دا مکروی تحریمی دی حرام و تنز دی دی مفتی سیف اللہ سیف دا کوری کشف الغطاء عن تبلیغ النساء دا دی پا حرمت لکل دی مفتی رشید احمد صاحب تزر پی مومن آغا رشید ترست والا آغی پی باندی دا زنانه و شرعی حیثیت پا نمبانی کتاب لکل یول اس فقه و حوالی پی ورکڑی چی دانا روا دی نو دا پدی شکل جائز ندی عبدالحی لک نبی رحمت اللہ لے لیکی چیئی صلات یکرہ الدعا بعدها اقولو ہی صلات الجنازہ آو عبدالحی لک نبی سے بدا قول موجود دے فنفع مفتی سائل فی متفرقات المسائل کے نفع مفتی سائل فی متفرقات المسائل کی دا قول دشتہ دے قابد الحیلق نوی سے مجتہد من الاحناف ندے دے مقلد دے او دے پخبل وی چی اما المقلد فالویل لهم ولمن قلدهم کل الویل دے مقلد تقلید بنا کے مجتہد قول بپیش کے او باقی دے قول تمنگ محمل لٹو صاحب دے بہر رائق دے دن مخ کے دے دانور فقہا دن مخ کے دی دے مرقات صاحب دے دن مخ کے دے ملالقاری آغی دسی لفظ وی چی لا یقومو بالدعا یکروہ ای یقوم الرجل بالدعا نو دا آغا قیام مراد دے پا ولار دعا دا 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 قول دا کراحت مونگا حملو پا چا باندی پا مقاید کو پا آغا قید دا فقہاو چی ذکر کردے دے پا ولار دعا مکرو دا مونگی آغا محمل تا لٹو دا خود یو چا قول تا محمل لٹو لی کنا تا سو حدیث تا محمل نگو رے قول فقی تا محمل لٹو لپکاری کنا چی قولی اوز دا حادیث و خلاف راغے نبی علیہ السلام دعا والجنازہ کڑی دا ابن عمر سیب کڑی دا مخ کیا حادیث تا اسنما پیش کڑا اوز دل تراشی چی دا مکروح دا صحابی عمل تا سنگا مکروحی او پی قبیح لذاتی ہم ندا دعا قبیح لذاتی ہی دا خو ندا کنا حسن دا قباحت کراحت چورکے قبیح للغیر بیگر اغیر او خواہ والی مکرو دا اغیر سشی دے دیکی دا قباحت و کراحت دا سشی نرا آگے بیا مکرو آگئی چی نبی علیہ السلام منع آتی کری منع آئی کم آدھا نو دا قباحت للغیر دا دے چی پا ولاد وشوی نو شبا دا پنزم تکبر دا عوام پا ذین کی رازی چی کل دی قیام ختم که شبا ختم شوا اگا غیر ختم شوا قبح ختم شوا حسن خلا پاتی شوا نسی وہ جامد مقلدین ما جوڑے گئے خوا چی عبدالحی سیبو ایلنو بس خبر اخلاص شو فیصلہ شو اقوال دا فقہاو تائید کی راوڑائی دا دلیل بل پیدا کئی دا مشتہد قول بیدا تائید کی راوڑائی شے کہ تاسوئی تاولی عبدالحی صاحب کلا کلا پیش کے زب پیش کو ما خو ما خو مخ کی آیت پیش کری حدیث میں پیش کری اقوال میں پیش کری دا دا متاخرین و فقہاو دا دا منگ دا تائید دا پارا بے پکی راوڑ بلغو آنی ولو آیا چی خلقوئی تاسو بل خوال آڑائی کنا مسئلہ دارا روان دا کنا دز نمخ کی مم رئی بلغو عنی ولو آیا بعض خلق پیش کئی چیمی تا تبلیغ روا دے گورا تاس طالبان ناسی بلغو عنی ولو آیتنا دا آیتن منصوب دے صحیح دا نصب دا آیتن بنا پا دے چی دا مفعول مطلق دا بلغو دا پارا دے
مفعول مطلق غی چې فعل مذکور مشتمل په د قبلی د استعمال د کل نه په جز باندې. اوس دلته بلیغو مشتمل دی په تبلیغان باندې نه په آیتن باندې، نو کونه هو مفعول مطلق صحیح نشو. چې نشو جواب بکې، نو جواب داره چې دا په حذف د مضاف سره مفعول مطلق دی. نو بلغوا عني ولو تبلیغ آیتنا، بلغوا عني ولو تبلیغ آیتنا، اور سوی زمانہ اگر کر سوال د یو آیت وی. دا حدیث د تعلیم نه ساکت ته، دا د سنوی چې ستا به یو آیت یاد یو کله سو کشل او کزر، دا د تبلیغ مسله تا ته کوي چې علم به وکي. دا علم نه بعد پتا تبلیغ فرض دی، کله چې فرض شو د تبلیغ نه به چپ نه پاتې کیږي. ولو آیتن، اگر که یو آیت دی وس کیږي خو کوي. د دې حدیث دا معنی کول چې بلغوا عني ولو تعلمتم آیتن، ورسوې زمانہ اگر که یو ټکی هم یاد کړی وي دا دې ماته سوکو صحیح ځه. دا کمې شرح کړې چې بلغوا عني ولو تعلمتم آیتن، که یو ټکی هم یاد کړو زر بل ته ور دي، خو دا معنی ته اخلي چې امی به رسي. نو بلغوا عني ولو تعلمتم آیتنا، دا کمې شرح نه دی کړې. او بیا آیتن مفعول مطلق د فعل مقدر د پار روباسي، او بیا دا فعل چې تر روباسي تعلمتم، تام په ما سبق کې پیدال نشته د خپل خېټې نه روباسي، ولی دومره بعید تاویل کې. بلغوا عني ولو تبلیغ آیا، اگر که تبلیغ د یو آیتی دا ورسو خلکو ته، نو آیت دا حدیث دلیل ده دی دی چې تبلیغ نه چپ مپاتې کیږي کوي. یاد به مسمره وي، یاد خو به وي حدیث کنه. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د مشتراغ ګوري چې یو سړی تبلیغ کوي، رجل یذکر الناس، علامه قرطبی د ماننسخ من آیت او ننسها ناتی بخیر منها ومثلها الم تعلم ان الله على كل شيء قدیر په شرحه کې دار اخستی. ابو البختری روایت دی، علی صاحب راغې ګوري چې یو سړی دی هغه یذکر الناس، بار ودرېده وي دا سړی څه کوي. وی رجل یذکر الناس، وی نه نه، دا خلکو ته وایي چې فاعرفونی انا فلان ابن فلان، دا مشروط دی، داسې ځان ښیي چې زه فلانی د فلانی زوی ما راوی غواړي. علی به چې راغې وی هل تعرف الناسخ من المنسوخ، قرآن کریم او په احادیثو کې ناسخ منسوخ بیلولی شي؟ قرآن کریم او احادیثو کې ناسخ منسوخ بیلولی شي؟ قال لا. وی هلکت و هلکت، ځان دې هلاک، خلق دې هلاک، فخرج من مسجدنا ولا تذکر فيه، ورکشه زمونږ د جماعت نه دلته تبلیغ م کوه. نامی تبلیغی چې ناسخ منسوخ یاد نه وي، حضرت علی صاحب د جماعت نه شړلی دی. نو چې ما وشړلو اوس به تشدد راته وایي. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین، علی صاحب باغی کرا غلی کرا، نامی تبلیغی د جماعت نشړل دا حضرت علی صاحب سنت دی. ښه، بہرحال داسې چټونه مرا لېږئ نو بیا لګیا وي دا تشدد کوي، مرا لېږئ دا. ښه، د چا دعا غوښتې؟ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و بارک وسلم علیه. نچوڑ دا دے مسئلے دا دے دے مسئلے نا چپ پاتے شے، زمان مقصد دا دے کہ خلو مخوض ہوئی چھے رسول اللہ مبارک با مرقد کے در نخفشی نو بیا بے سوک بخلا کئی در نا، زمان عمل خود جنت دے دخول ندے نو، یو فضل اللہ دے او یو شفاعت دا مصطفیٰ دے، او چارا نخفی شفاعت ہم نکئی تاز ما پلار تا کافر ہوئی دی بیا بے سر سکو، او دا مومن بہین دیم نا نو کہ ایمان تا معقیدہ ورزی خدا کہ نو ورزی ور تا چپ پاتے شے، بس غلی دا مسئلہ زیری بحث مگردہ ہوئی. اسو کی چی گرزی گستاخ دی بیا دب دی اغی سس نسبتونا نکی نو کدائی وکڑا کئی بیا غی فتاسوی مکوی. ربنا اغفر لنا.